نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبفضلك وبك بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا أرضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا قال على نبي عليه الصلاة والسلام محترم دا پختو راديو تلویزیون دارو لفتا خبرونه دا که غواړی چې تاسو له موږ سره اړیکې شریکې کې نو زموږ د تلیفون شمیره د تلویزیون په سکرین باندې معلومیږي په دغه اړیکه باندې تاسو له موږ سره خپلې اړیکې نیولی شئ او خپلې دیني پوښتنې کولی شئ نو ګران لیدونکو د یادونې وړ دی چې زموږ د سکایپ اړیکې هم فعال دي کولای شئ چې تاسو له موږ سره د سکایپ د لارې نه هم خپلې دیني پوښتنې شریکې کړئ زموږ د سکایپ پته هم د تلویزیون په سکرین باندې معلومیږي په دغه پته باندې تاسو له موږ سره خپلې دیني پوښتنې شریکولی شئ ګران لیدونکو دا دارالافتاء خپرونه ده او که تاسو له موږ سره خپلې اړیکې شریکوئ نو خپلې دیني پوښتنې وکوئ ګران لیدونکو یوه اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم په ډېرې بښنې سره چې زموږ د دې لیدونکي اړیکه قطع شوله او خدای دې وکړي چې دی بیا له موږ سره اړیکه ټینګه کړي او دی خپله پوښتنه وکوي ګران لیدونکو یوه پوښتنه ده چې یوې خور موږ نه کړی وای د ایران نه موږ سره یوې خور اړیکه نیولې وه وایي زما مور چې په لمانځه کې درېږي او هغه نشي درېدلی لیدونکو یوه د سکایپ اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم خورې که پوښتنه دې وکوې موږ نه پوښتنه یې دا ولې صاحب موږ چې سره هو سبحانک اللهم هم شروع کړي که نه کومه غوړله پرورایي چې ټوټ شي که نه سجدې له چې بېرته دا ډېږېږي بسم الله بیایي که نه بیایي ولی صاحب دوه مرکات لپاره څنګه بېرته جګېږي که نه خو د الحمد نه مخکې که نه بسم الله الرحمن الرحیم بیا وایي که الحمد نه به شروع کوي ښه پوښتنه مې دې واخیستله خورې او اړیکه خو د لندن نه موږ سره نیولې که نه صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله او پوښتنې ته به دې منتظر اوسېږه جواب در کړمه صحیح ده خورې په مخه دې ښه په مخه دې ښه ګران لیدونکو راځو دې ته چې د خور موږ سره د ایران نه اړیکه نیولې وه او دا وایي چې زما مور ده او مور مې ډېره ضعیفه ده او هغه چې کله ناکله ودرېږي په مانځه کې د دې سر ګرځي ورباندې نو دا څنګه وکړي مونځ په ناستې وکوي او که نه په ولاړه باندې وکوي ګرانې خورې کله چې هغې ته تکلیف وي او هغه دې په ناستې مونځ وکوي پروا نه کوي بیا تکلیف چې وي یعنې ضرورت وي دا ضرورت ډېر شی نه داسې وي چې یو ناروا عمل وي هم ضرورت وجه نه هغه روا کېږي نو دا اوس یو ضرورت ده ځکه چې قیام فرض ده خو بیا هم چې دا زړه مور چې دی دا تکلیف لري ضرورت لري نو د ضرورت د وجې نه دا کېناستلی شي مونځ په ناستې هم کولی شي که مشکل نشته دی کې انشاءالله او بله پوښتنه وایي زما دا ده دا وایي چې رنګین اخوند سره مونځ کېږي او که نه خورې رنګین اخوند سره مونځ کېږي دې کې شک نشته ځکه رنګین اخوند چې ده دا غالبا د پلاستیک غونته یو رنګ ده او هغه سره داسې نجس شی نه دي ګډ شوي او هغې سره مونځ کېږي که مشکل نه لري لیکن د یادونې وړ ده باید زه یاده کړم دا خبره چې رنګین اخوند داسې یو شی دی چې هغه کله په نوکونو باندې ووهل شي او دا کم رنګ چې په نوکانو باندې وهل کېږي دغه د نوکانو رنګ چې ده دا په دا رقم رنګ دی چې هغه هیڅ بیا نه لري کېږي تر څو پورې دا باندې درې څلور ورځې ونه وځي یا پنځه ورځې ونه وځي
هغه نه لري کیږي کله چې یو شی نه لري کیږي نو او داس کول مر سره ناروا دي هم دارنګ غسل کول مر سره ناروا غسل مر سره نه کیږي او داس مر سره نه کیږي نو کله چې د چا او داس و نه سي نو دغه منظم نه کیږي کله چې د چا غسل و نه سي داغه نه او داس کیږي نه بیا منز کیږي نو په دقه وجه باندې احتیاط ډیر په کار ده چې رنگی ناخن باید داسې رنگی ناخن استعمال شي چې هغه د اوبو سره یا مخ کې دا داسن هغه پاک شي ولري شي بخنه غواړو یو اړیکه د بواخلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورې صاحب خیر خیرات شکر له خدای پزل د ګرانه کنوم دی راته وخی حکم جنې د مکسر اړی کنه ولې قربان ولې نه متي الله ورو پوښتنه دې وکړه خابل پوښتنه خو نه لرې په مخه دې خاصه ګرانه متي الله ورو په مخه دې خاصه او پوښتنې ته دې منتظر اوسېږه جواب دې په خپل نوبت سره درکم ګران لیدونکو یو اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم شکر د خدای فضل ده ګرانه که نوم دې راته وښیو کوم جنه دې مکسره اړیکه نیولې قربان عبدالباقی وروره پوښتنه دې وکوه ښه دې غږ اورم عبدالباقی وروره د عبدالباقی ورور په اړیکه کې څه ستونزه پیدا شوله او نه پوهېږم چې څه وجه وه او خدای دې وکړي چې بیا له موږ سره اړیکه ونیسي او خپله پوښتنه وکوي نو بخښنه غواړو یو اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم شکر د خدای فضل ده ګرانه که نوم دې راته وښیو کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان متي الله بله پوښتنه دې وایه پوښتنه مې د سمه وانخیسته ګرانه تا ویلې چې یو جیکسې بل ته خور ورکړي او بل بل ته خور ورکړي یا چې دوه نفره مثلا سیفر اودلې دوه نفرو او بل نه ولاړ شي د یو نفر بل نفر ورته خور ورکړي څه رقم کېږي نو جایز دی که کومه مسله نشته پوښتنه مې دې واخیستله بله پوښتنه خو نه لرې په مخه دې ښه سه ګرانه په مخه دې ښه نو راځو دې ته ګران لیدونکو چې د رنګی ناخن مسله وه رنګی ناخن دا د نوکانو رنګ نوکانو رنګ داسې یو رنګ ده چې السلام علیکم السلام علیکم دې ورور اړیکه کار نه کوي او خدای دې وکړي چې دی موږ سره د سم ځای نه موږ سره اړیکه ونیسي بښنه غواړو دا اړیکه به واخلو السلام علیکم ګرانه که نوم دې راته وښیو کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان شکر د خدای فضل ده نوم دې راته وښیو کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان نوم فضل الرحمن دې رام ته دې رام دې رام څنګه اړیکه سره نیولې فضل الرحمن
په رحمان ورور پښتنه دی وکوه. پښتنه دی وکوه ګرانه. د دې ورور اړیکه قطع شوله، اړیکه یې کټ شوه. خدای دې وکړي چې دی بیا له موږ سره اړیکه ونیسي او دی خپله پوښتنه وکوي. ګران لیدونکو، بار بار موږ دا وایي چې کله موږ سره تاسې اړیکه نیسئ له تکاوۍ نه یا داسې ځای نه موږ سره اړیکه مه نیسئ چې هلته تلیفون انتن ضعیفه وي. کوشش وکوئ چې ځای ته لږ تغییر ورکوي او داسې ځای نه موږ سره اړیکه ونیسئ چې هغلته د تاسې تلیفونو انتنونه پوره وي. نو که بیا اړیکه ونیسئ انشاءالله چې کومه ستونزه نه جوړیږي. په دې کې اکثره وخت کې زموږ د لیدونکو چې اړیکه قطع شي واقعا زه په خپله هم خفه کېږم ورباندې، ځکه د هغه دومره مصرف وشي او بیا موږ سره اړیکه هم برابره نه شي او موږ سره خبره هم سره یو بل سره پوه نه شو. نو واقعا دا یو مشکل ده، یوه ستونزه ده. زه په خپله هم خفه کېږم، ځکه د دوی کوشش کوي چې یو اړیکه موږ سره ونیسي او دیني پوښتنه وکوي او هغې ته موږ جواب ورنسو کړی. دا بده ده. نو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګرانه. که نوم دې راته وښیو کوم چې نه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان. نو دا ګوره چې د دې ورور اړیکه بیا قطع شوله او دا ما خو ویل چې دغسې ستونزه وي بعضې کله ناکله، نو چې خارج نه سړی زنګ را وهي نو حتما دغه ستونزې وي پکې. نو دا اړیکه به بیا واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګرانه. که نوم دې راته وښیو کوم چې نه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان. د دې ورور اړیکه بیا د قطع شوله. نو نه پوهېږم چې په ستونزه د تلیفونو ستونزه ده او که څه مسله ده، یو اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. د دې ورور هم دغه دی غږ موږ ته نه راځي او خدای دې وکړي چې دی بیا موږ سره داسې ځای نه اړیکه ونیسي چې هلته تلیفونونه کار وکړي او د ده امتن صحیح وي او موږ سره خبرې وکوي په ډېرې خواشنۍ سره. السلام علیکم. شکر د خدای پزم ده ګرانه. که نوم دې راته وښیو کوم چې نه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان. نوم یې دې وانخیسته ګرانه. روح الامینه. پوښتنه دې وکوه روح الامینه وروره. روح الامینه وروره، پوښتنه مې دې واخیستله روح الامینه وروره. بله پوښتنه خو به نه لرې انشاءالله. پښتنه مې دې واخیستله په مخه دې خسه ګرانه. السلام علیکم. د دې ورور اړیکه هم قطع شوله او خدای دې وکړي چې اړیکه یې له موږ سره برابره شي او دی خپله پوښتنه وکوي او هغې ته موږ جواب ورکړو. په هر حال دا مسله شته او ستونزه ډېره ده چې د تلیفونو اړیکې سمې کار نه کوي. نه پوهېږم چې هره وجه ده. خدای دې وکړي چې دی بیا له موږ سره اړیکه ونیسي. نو راځو دې ته ګران لیدونکو چې د موږ به یوې خور موږ سره اړیکه نیولې وه او چې هغه موږ سره اړیکه د لندن نه نیولې وه او دا وایي چې کله سړی دوهم رکات ته جګ سي، یعنی اول رکات وکوي او سبحان ربي الاعلی ووایي او بیا را جګ سي او بیا الحمد شروع کوي، آیا د الحمد نه مخکې بسم الله ویل شته او کنه؟ خورې د الحمدلله نه مخکې بسم الله شته. او ګران لیدونکو یو اړیکه ده، دا به سر کې واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګرانه. که نوم دې راته وښیو کوم چې نه دې موږ سره اړیکه نیولې ده. جوړې شکر د خدای فضل ده.
نوم دې راته ونه خوده؟ نوم مې ګلاغه. ښه، پوښتنه دې وکړه ګلاغه وروره. صحیح شو، پوښتنه مې دې واخیسته. بله پوښتنه خو نه لرې؟ بله نه، لس مخکې په مخه دې کسه. یو اړیکه دا به واخلو. السلام علیکم. دې اړیکه قطع شوله، اړیکه یې کاټ شوه. خدای دې وکړي چې دی له موږ سره اړیکه ټینګه کړي او بیا له موږ سره اړیکه ونیسي. ګران لیدونکو، نو دې خور ته به دومره ووایي، لندن نه موږ سره اړیکه د سکایپ د لارې نیولې وه. دا وایي چې په دوهم رکعت کې بسم الله ویل کېږي او که نه، یعنی چې کله د الحمد شروع کېږي له دې نه مخکې بسم الله ویل کېږي او که نه. هو، بسم الله ویل کېږي. کله چې یو سړی، هر څوک چې وي، مونځ کوي، هر څوک چې مونځ کوي، او د هرې الحمدلله نه مخکې باید بسم الله وویل شي. بسم الله ښه دی، خو مستحب طریقه ده. بیا هم که چانه پاتې شوله یا فکر یې نه سو، پروا نه کوي. په دې باندې نه اعاده د لمانځه شته، نه سجده ثواب شته. بښنه غواړو، یو اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. درې وروره، تقریبا دا دریم ځل دی چې موږ سره اړیکه نیسي، خو بیا هم د ده اړیکه قطع کېږي. او بس دا نو د خواشنۍ خبره ده. بښنه غواړو، یو اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. دا هم دا دی قطع شوله، د دې اړیکه هم دغه دی قطع شوله. نو خدای دې وکړي چې د دوی اړیکه بیا له موږ سره سیده شي او دوی خپله پوښتنه وکوي او هغې ته موږ جواب انشاءالله چې ورکو. راځو دې ته ګران لیدونکو چې همدغه رنګې محمد خالد د فرانسې نه موږ سره اړیکه نیولې وه. هغه هم د سکایپ د لارې نه وه. دی وایي چې موږ سجده تلاوت، چې یو سړی تلاوت کوي، آیا سجده تلاوت په هماغه سات وشي او که پسته بیا وکوي؟ ګران وروره، که په هغه سات وشي ډیره ښه ده، که نه پسته هم کولی شي. سجده ساوه هر وخت کې کېږي، کله چې تلاوت خلاص کی بیا هم کېږي، او سر کې هم په هماغه وخت کې هم کېږي. بښنه غواړو، یو اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. د دې وروره اړیکه هم دغه دی قطع شوه، اړیکه یې کاټ شوه. نو خو نه پوهېږو څه وجه ده، الله دې وکړي چې نو بښنه غواړو، دا اړیکه به هم واخلو. نو السلام علیکم. السلام علیکم. نو دا دی د دې غږ نه راته، هغه دی زمونږ تخنیکي همکار په باندې سره بټن کېښودله. نو خدای دې وکړي چې د دوی بیا له موږ سره اړیکه برابره شي. بښنه غواړو، دې ته به جواب ورکړو. السلام علیکم. کار نه کوي دغه دی شور د تلیفون کې. خدای دې وکړي چې د دوی بیا اړیکه ټینګه شي له موږ سره او خپله پوښتنه وکوي. ګران لیدونکو، بښنه غواړو، دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګرانه، که نوم دې راته وښي، کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان؟ محمد خالد وروره، انشاءالله چې غږ خو به دې موږ صحیح درځي که نه؟ ښه، نو نه پوهېږم چې دا څه ستونزه ده چې دا اړیکې له موږ سره قطع کېږي. پوښتنه دې وکړه محمد خالد وروره. و صاحب، پوښتنه دې وکړه. شکر الحمدلله، خدای فضل دی. محمد خالد وروره، پوښتنه دې وکړه چې اړیکه دې قطع نه شي. نوم لیکل او د جبار نوم لیکل دا څنګه دی؟ بیا دا د نقره نقره ګوتمه ده، دا په لاس باندې ده، دا څنګه ده؟ جایز دي، ناجایز دي، څنګه دی؟
پخی لاس باندې که په چپ لاس باندې؟ پخی لاس باندې مولوی صاحب. ښه، صحیح ده، پوښتنه مې دې واخیسته. انشاءالله بله پوښتنه خو نه لرې؟ دریمه پوښتنه دغه دی مولوی صاحب، یو خوب مې لیدلی و میان، او داسې غټ غټ میان، او دغه تعبیر وکړه راته کې داسې میان مې نیولي دي، یو کس را سره و. ښه، بیا پوه نه شوم، په هغه کښې ویښوم، نو دغه د میانو تعبیر کوه راته وکړه. ډېره مننه مولوی صاحب. صحیح شو، پوښتنه مې دې واخیسته. بله پوښتنه خو نه لرې؟ ژوند غواړو مولوی صاحب. ډېر مننه، بس دوه یې راته کوه. الله دې عزت وکړي. هم که کوم پوښتنه پیدا کړه بیا به هم درته زنګ ووهلو. مننه، په مخه دې ښه. سر په مخه دې ښه. السلام علیکم. مهرباني په مخه. السلام علیکم. ګران لیدونکو، دا اړیکه به هم واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګرانو دې کوم دې د مخ سره اړیکه نیولې قربان؟ بښنه غواړم، نوم دې بیا راته وښیه ګرانه. یار محمد وروره، پوښتنه دې واخلي. ښه، صحیح شو. اړیکه به هم واخلو. السلام علیکم. اړیکه نیولې؟ عبدالقیم د هراته. عبدالقیم وروره، خپرونې ته په خیر راغلې. دغه دغه تومن چې یو سړی واخلې په پورې بیا یې ورکړه ګران ورکړي، مثلا په شل یې واخلې بیا په دېر کښې ورکړه، هغه څنګه بیا یې بل چا ته په قرض ورکړي؟ وو بل چا دې په قرض ورکړي. ښه، صحیح شو. بله پوښتنه خو نه لرې؟ په مخه دې ښه. ګران لیدونکو، یوه اړیکه ده، دا به هم واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر د خدای فضل ده که نوم دې راته وښیه. کوم چې نوم دې بیا راته وښیه ګرانه. امین الله. پوښتنه دې وکړه امین الله وروره. پوښتنه خو مې دغه چې دغه د محمد چې وشي دغه فطر څه څنګه دی را ودی او که نو او بل چې دی دغه د مړي په ورځې چې وریجې بری ده بدرګه چې ورته وایي دغه څنګه ده روان خو نه روان. امین الله وروره، اړومبنۍ پوښتنه دې بیا وکوه. د څښاک په باره کښې وه چې څښاک روړي شي چې څښاک کوي دغه څنګه. ښه، پوښتنه مې دې واخیستله. بله پوښتنه خو انشاءالله نه لرې؟ سلامت اوسې. ښه ورځ. شپه ورځ په مخه دې ښه. ګران لیدونکو، یوه اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم.
او د دې ورور اړیکه دا د قطش ولا خو دې وکړي چې بیا له موږ سره اړیکه ونیسي او خپل پښتنه له موږ سره شریکه کی د خپل پښتنه وکوي. نو لیدونکو ګران لیدونکو یو اړیکه دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. شکر د خدای په ځل د ګرانه کوم دی راته وخی کوم چې د موږ سره اړیکه نیولې ده. زمون غا غاورې ګرانه نو قندهار نه بخنه غوړم دومره مې واورېدل چې قندهار نه خو نور د بس نمره نه غینو. کلک دی جای ته تغییر ورکې ګرانه څنګه به وي؟ او د دې ورور اړیکه دا دی موږ ته غږ یې نه راځي او اړیکه یې هم قطع شوه. دا دی خدای دې وکړي چې دی بیا له موږ سره اړیکه ټینګه کړي او دی خپله پوښتنه وکوي او انشاءالله چې موږ به د پوښتنې ته جواب ورکړو. راځو دې ته ګران لیدونکو دا د یوه اړیکه به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. خورې دې ته دغه د اړیکه قطع شوله او تلیفون کې د ستونزه وه. خدای دې وکړي چې بیا دې ته اړیکه له موږ سره برابره شي او خپله پوښتنه وکړي. بښنه غواړو د اړیکه ده دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګرانه که نوم دې راته وښي او کوم چې نه دې موږ سره اړیکه نیولې ده ګرانه. زه محمد عنیف خبرې کوم د ایران شیراز نه سره اړیکه نیولې. محمد عنیف وروره پوښتنه دې وکړه. مولوی صاحب پرون شپه بیګانه خالې کوله غم غته زنګره نه غږ او چې نه زنګره غه پرون شپه د شپې خوب کې ان شاء الله دوه غاښه مې غاښي ولیدلې وو چې خوب کې وراشم. کوم ځای غاښونه دې ولیدلې وو؟ د جامې ان شاء الله نادر د جامې غاښونه. ښه د جامې غاښونه ان شاء الله چې کومه ستونزه نه لري. بله پوښتنه خو نه لري؟ او هغه دا خوب د څه ټیم کې لیدلی وو؟ خو تقریبا یو لس نیمې بجې به وې شاوخوا چې کم دولس ساعته مې وکتلې. ښه صحیح شو. په مخه دې ښه سه. په مخه دې ښه. السلام علیکم. ګران لیدونکو یو اړیکه دا به واخلو. السلام علیکم. ولی السلام علیکم. را صاحب. وعلیکم السلام ګرانه کوم دی راته وکړو کوم چې د مکسر اړیکه نیولې؟ جاوید هم دی پکتیا څخه. جاوید وروره پښتنه دی وکړه. او نه څه زه اوس پښتنه لرم ما بیا دا ورکه په کوم ځای کې ځم. ښه جاوید وروره وای راته. پښتنه غمې دا ولي څه چې زه په همیشه چې په خوب کې سمه ما لکه خوب وینم چې زه مثال نامې یونیفورم په غاړې یعنی عسکر یم. او او دویمه دا پښتنه مې دا چې زه زم هغه لکه چې سپینو زرو یو ګوته زه لرم چې هغه باندې د الجبر نامه مشته ده که نه. ښه هغه لکه زه په ښین لاس باندې په لاس کوم که نه داسې خاص مخصوصي وخت چې ته مشکل خو نه لري. او بل وړاندیز مې دغه وی چې باید ځینې خلک ټلیفونونه کوي که نه لکه د خپل تلویزیون اواز لکه ناخ کوي که نه لکه اوچت یې ډېر ځکه چې تاسې ته مشکل جوړي او موږ ته مشکل جوړي اواز یې ښه نه اورېدل کېږي. که تاسې اول مهرباني وکړي دوی ته چې دا کار مه کوئ او بیا یې لکه اړیکه قطع کوي. نو ګران وروره دا خو بار بار موږ دا خبره کوو چې د خلکو وخت هم ضایع کېږي. موږ تلته خلک لیدونکي هم دا وایي چې مولوي صاحب دا خپرونه یو ساعت نوره اضافه که هم موږ د هغې هم وس نه لرو او بل طرف ته همدغسې اړیکې راځي او هغه قطع کېږي ځکه ستونزه یې ډېره. نو واقعا ګرانه ښه پیشنهاد دی. دا موږ بار بار خلکو ته کړی ده خو بیا هم دوی خپل کار کوي. ګرانه وروره خوب مې دې ولي واخیسته ځان سره او دویم د ګوتې مسله وه دا مې هم ولیکله ځان سره. بله پوښتنه خو نه لرې؟ نعم انا قربان سم ولې چې ډېره مهرباني ډېره خپل سره وځي ډېر ښه شو. په مخه دې ښه. السلام علیکم. په مخه دې ښه.
او ګران لیدونکو دا اړیکه به هم واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. ا د دې ورو اړیکه ده قطع شوله او خدای دې وکړي چې د دې اړیکه بیا لمون سره رسیدې سی او د خپل پښتنه وکوي نو پیغام چې څو ستونزه و مېس کې او اړیکه قطع شوله. او خو بهر حال ګران لیدونکو دا ستونزه شته نو د ټلیفون نه پیغام چې څه لته څه مشکل ده څه ستونزه ده خو بیا هم خدای دې وکړي چې تاسو اړیکه لمون سره برابر شي. راځو دې ته ګرام لیدونکو یو پښتنه ته جواب ورکو دا غن ورسته بیا اذان واورو او د منځ به وکړو د اذان د شاوخوا وخت مر نه زديره همدارنګه د محمد خالد د فرانسې نمون سراړي کني ولي دیوا چې په سجده تلاوت کې ما خورتو چې ګران ورو سجده تلاوت ار وخت کې کولای شي خو ښه خبره ده چې د پتن تلاوت وکي او مغه وخت کې وکوي نو دا ډیره بهترینه خبره ده ځکه چې بیا ورسته یا به هیر شي یا به مثلا او دس بیا نه کله او دس د سړی کله نه کله یو ټیم کې دا چې وخت سړی تور په یاسي چالتہ د سړی او دس نه وي او دس ټیم کې د سړی هیر وي چالتہ او دس وي نو دا مشکل وي خو د پتن په مغه وخت کې وشي دا ډیره ښه ده. او دوه پښتنه دا و دی چې زما دوه ماشومان دي واړه واړه او دا کله ناکله موږ چې مونږ کوو نو زمونږ مخې ته راځي دا څنګه دي ګران وروره که د ولیدو خطره یې نه وي پروانه کوي ګرځي دي او داسې وي چې د دوی جامې پلیتې نه وي چې تاسې هغه جانماز بلمازه نه کي پروانه کوي خیر ده. او حتی دې پورې چې په رسول الله صلی الله علیه و سلم به حسنین د بره ورسواره شو چې کله به هغه په کور کې نپل کول او بیا به نبی علیه الصلاة والسلام اماسي ورسره جګ هم سو او هغه کې به هغه په وګو باندې به هغه ناستو خو بیا احتیاط پکار ده که په لاس باندې ملري کولای سو هم کومه مسله نه لري او که بیا ګرځې دا هم پروانه کوي هغوی فرق نه لري څه مشکل نشته دې کې. همدغه رنګه مطیع الله ورور د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي چې ایران ته یو سړی مونږ کله ناکله اعلان ته په غلا باندې ځو او زمونږ دا مرګ څنګه د پلار کې ګران وروره دی با ایران ته چې څوک ځي نو دا خو واقعیت خبره ده چې کور نه یو چاته د مجبوریت په خاطر ځي او د مور او د پلار په اجازه باندې ځي نو دا مرګ خو بیا پروانه کوي مرګ یې ښه ده ځکه شهید ده ځکه دا خپل د اولاد نفقې او رزق پسې تلی وي او که یو سړی همداسې د مستۍ دپاره ځي نو دا هغه په خپله مرګ خراب دی. نو ګران لیدونکو زمونږ د کابل د شاوخوا د سیمو د اذان وخت را نږدې دی اذان به واورو هغې نه وروسته به بیا د خیره سره مونږ او تاسې منځونه وکوو او منځونه وروسته بیا له مونږ سره اوسیږئ انشاءالله چې بیا مونږ ستاسو خدمت کې حاضر یو او تاسو پوښتنو ته به جوابونه درکو له مونږ سره اوسیږئ. اگران لیدونکو دا دی بیا هم په نیکو هیلو سلامونو مو هر کلی کوو دا دی ستاسو خدمت کې بیا حاضر یو او که غواړئ چې تاسو له موږ سره اړیکه ونیسئ زموږ د تلیفون شمیره د تلویزیون په سکرین معلومیږي. ګران لیدونکو یو اړیکه ده دا به واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ښه جوړ شکر د خدای فضل ده ګرانه که نوم دې راته وښیې کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان عبدالمقبل وروره خبرونې ته ښه راغلاست درته وایو ګرانه مننه کوم مولوي صاحب یو د ښکنه مو یو مرګلی مو دی هغه خوب کښې خپله ښځه لیدلې وه بیا یې طلاق ورکړی که نه ښځې طلاق ګوته ورکړی وو مولوي صاحب که دغه بلګې څه لږ راته وغږېږي مننه به کوم. ښه صحیح شو بله پوښتنه خو نه لرې؟ نه نه مننه مولوي صاحب په مخه دې ښه سه په مخه دې ښه او ګران لیدونکو دا اړیکه به هم واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. الو اورم غږ در راځي ګرانه پوښتنه دې وکړه نوم دې راته وښیه کوم چې د موږ سره اړیکه نیولې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام.
شکر خدا پزم بچا نوم ګر اتو خو کوم جنه د مکراډی کنه ولې اسلام شاه ایران لګار کور غوړی اسلام شاه ورو پختره دی وکړه پختنا میرے واقعی سلا بلا پختنا خونه لري په مخه ده خاصه درانه ان شاء الله چې پښتنه ته بده په لاند وخت کې جواب درکم ان شاء الله دالیک به وهم واخلو السلام علیکم شکر د خدای په ځل دا ګرانه کوم درته وخې کوم جنې موږ سره اړیکه نیولې ده د دې ورو اړیکه قطع شوله خو دې وکي چې د بیا موږ سره اړیکه ونیسي السلام علیکم وعلیکم السلام شکر د خدای په ځل د ګرانه کوم دې راته وخې کوم جنې موږ سره اړیکه نیولې ده دولت کی دی دا اوس دلتا امریکایان حضور لري دا سکشن دا عسکری و یا نه ښه پوښتنه مې د وخت سره بله پوښتنه خو نه لري ګرانه نه نه جوړ شي په مخه دې ښه سه په مخه دې ښه ګران لیدونکو موږ به د اړیکو ته جوابونه ورکو تاسو نه موږ هیله کوو چې له دې نه ایسته موږ سره اړیکه ونه نیسئ ځکه چې بخښنه غواړو دغه یو اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم د دې ورور اړیکه هم دا رقت شوله لیدونکو موږ به د لیدونکو ته جوابونه ورکو هم دا غرنګي موږ د متی الله بل متی الله د ایران نامګ سره اړیکه نیولې و دا وایي چې یو کس راولاړ سی او بل ته خپل خور کې دا څنګه د ګران ورو دا جایز ده کوم مسله دي کې نشته بس په دې کې سره راځاوي او هیڅ مشکل نشته خو یو خبره ده چې انجلۍ په خپل د یا الک دواړه جانبه په یو بل باندې کوم اعتراض ونه لري دي کې کوم مسله نشته او په ذر رحمان د ایران موږ سره اړیکه نیول خو متاسفانه چې اړیکه قطع شوله او موږ پښتنه وانه خیستله همدغه رنګه روح الامین هم موږ سره اړیکه نیول دی وایي چې شپږ میاشتې مسافري موږ کوو نو دا څنګه ده او تا دا هم وای ویلي نو ګران ورور زموږ خو مغه خبره ده نو ښه خبره ده چې د خپل کورنۍ نه به سړی پکې اجازه واخلي او ګل آغا د ایران موږ سره اړیکه نیول دی وایي چې په ویترو کې علامین زمان نه دز ده او زه څه وکړم د علامین په ځای باندې زبل څه وایم ګران ورور د علامین په ځای باندې به ته اللهم ربنا وای اللهم ربنا اعطنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار دا دعا به وای پکې او بس کته کیږي به خو ښه خبره ده چې سړی علامین زده کی هم دا غرنګي محمد خالد د ایران نه مونږ سره اړیکه نیولې و دی وای چې په سپینو زرو ګوته باندې ک سړی د یاجبار نوم ولیکي نو د یاجبار نوم لیکل څنګه دی آیا په دې باندې نو ما پوښتنه هم تینه وکړه چې په ښي لاس باندې دا ګوته کوي او که نه وایي هو په ښي لاس باندې که په ښي لاس باندې وي بیا پروا نه کوي کوم مشکل نه لري او بل وای دا چې میان مې په خوب کې لیدل دا څنګه دي ګران وروره د میانو خو خبره خوب دي لیدلی ځکه ښکار د میانو دا جایز دی او روا دی او همدغه رنګي کاغذ څوک په خوب کې وویني هم کومه مسله نه لري او خوب دي که خوب لیدلی ده او حلال شی ده
او مثلا لري او احتمال لري چې د دوه اړخ لري یا دا چې خدای به نورم سرمایدار کی او بلدا چې خدای به صالح اولاد درکې. یار محمد د ایران نه اړیکه موږ سره نیولې دی وای چې او د سړی او دس وی او دس نو وروسته سړی نوکان واخلي او بیا نوکان باندې خو به اودس نه ماتیږي ګران وروره په نوک اخیستلو باندې اودس نه ماتیږي. خو مسنونه طریقه دا ده ښه طریقه دا ده چې وروسته د نوکانو پرې کېدونه سړی لاس پرې مینځي دا ښه دی او نور کومه مسله نه لري او اودس ورسره جایز ده اودس کې کوم فرق نه راځي. دې کې کوم ځای دی که وینیسو نو بیا به اودس کوي دې کې خو معلومه خبر ده. همدارنګې عبدالقیوم د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې دی وایي چې د عبدالقیوم د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې دی وایي چې د سړی چې ډالر واخلي او بیا په قرض باندې بیرته ورکړي یا تومن یا ډالر واخلي او بیا دا سړی که په تومنو باندې بیرته بیا چا ته په قرض ورکړي نو ګرانه وروره دا خو جایز ده. خو آثار به لاس په لاس یعنی تبادله د آثارو چې ده دا به لاس په لاس باندې وي د روپۍ تبادله به لاس په لاس وي. بیا که هغه ته چا ته په قرض ورکوي پروانه کوي ورکولی شي کوم مسله دې کې نشته. امین الله ورور د غربند نه موږ سره اړیکه نیولې دی وایي چې اسقاط او د اولې ورځې خیرات دا څنګه د ګران وروره دا یو اختلافي مسله دی خو موږ یې جایز ګڼو د کې جایز دی. تاسې که بیا هم د البصائر وګورئ د حمدالله جان شیخ صاحب یو کتاب دی د البصائر په نامه باندې هغه مطالعه کوي وګوره انشاءالله چې تسلی به دې وشي او په دې باره کې ډیر دلایل شته کوم دی که اوس دا موږ د دلایلو وخت نه لرو او نو دا د دلایلو ځای دی او بس دا جایز دی دې کې کومه مسله نشته. محمد انیب د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې دی وایي چې په خوب کې مې د ژامې غاښ ولیدلی وي دا څنګه د خوب هم وایي داسې ټیم کې وي چې هغه داسې هغه اول ماسخوتن و یعنی لس یولس دولس بجې ټیم و او دا خوب مې لیدلی ګران وروره خوب دې ښه خوب لیدلی ده دا کوم د شیطاني خوب دی. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي کله وایي چې یو سړی خراب خوب وویني او هغه خوب شیطاني وي نو چپ طرف ته به مخ واړوي چپ ټیم کې راویښ وي او هغې طرف ته به لاړې توکې او تو تو بکې او بس داسې نه چې هغه واقعا رښتیا هم لاړې توکې خو عادت د لاړو به وکوي او عادت هماغه رقم باید وشي. هر رقم خراب خوب دي چې ولیده چا ولیده نو هر مؤمن مسلمان چې ولیده د غاښ ویستل په خوب کې خراب خوب دی ښه خوب هم نه دی چې سړی ووایي چې ښه خوب دی خو بیا هم دا وخت داسې دا د شیطاني خوبونه دي نو داسې وخت کې سړی خوب وویني نو چپ طرف ته د سړی مخ واړوي او لاړې دي توکي او اعوذ بالله و بسم الله دی ووایي او بیا دې په ښي اړخ باندې سملي او بس دعاګانې د ځان سره وایي تر څو بیا ده ته خوب ورسي. خو ښه خبر ګران وروره ښه کار دې وکاو چې خوب دې ماته وویلې او هر چا ته به خوب نه وایي ځکه د خوب تعبیر پسې ځي او تعبیر دې که خراب سړي ته وکاوه نو هغه دفتن داسې خو تعبیر درته کوي چې هغه بیا نو داسې خراب تعبیر وي نو هغې سره بیا سړی ته رښتیا هم ستونزه جوړیږي او د ستونزې وړ وي. بعضې وخت کې داسې کله ناکله سړی ته بیا مشکل جوړیږي نو خوب لیدل به هغه چا ته وایي چې هغه ښه سړی وي او عالم وي او یا مثلا داسې سړی وي چې هغه تا ته ښه تعبیر دی هغې درکې پوهیږي چې دا ماته ښه تعبیر راکوي نو داسې سړی ته به خوب وایي او واقعا چې ښه خوب دې لیدلی دی که کوم مسله نشته. خو خوب شیطاني دی داسې د وخت هم داسې د یولس بجې دولس بجې دا شیطاني خوب وي او داسې وخت کې سړی خوب ویني هغه کوم بې معنی وي بې مطلبه وي. خو بیا هم احیانا که داسې وخت کې یو چا خوب ولیده او یا خراب خوب یعنی زناورو پسې اخیستی وي یا مثلا دغسې خوب وویني چې غاښ یې د سړي مات وي یا ولویږي خوب کې نو هغه چې کله بیا راجګ سي نو چپ طرف ته دې لاړې توکي او بیا دې دا خوب هیر کړي هېڅ چا ته دې هم نه وایي یا مسې دې هیر کړي بیخي دې بس داسې فکر وکړي چې بلکل مې د سره خوب لیدلی نه دی داسې نظر دې وکوي. او همدغه رنګې جاوید د پکتیا نه موږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي چې په خوب کې زه نظامي یونیفورم ګورم اکثره وخت کې مې خوب کې کړی وي ګرانه وروره خو ښه
خو خوب دلیدلای دا یونیفورم چې دا نظامی یونیفورم چې دی یعنی عسکری لباس دا دی پرشتو لباس دی او ډیر خسته خوب دلیدلای دی واقعا چې کله سړی داسې حالات کې وي نو په دې پوه شه چې زما هغه کم عبادت مې کړی دی الله په دربار کې قبول شوی دی او بیا هم او دا د تشویق د وجه نه وي چې سړی نور هم دې ته تشویق شي چې سړی نور هم د الله عبادت ډیر وکوي او ډیر کوشش دې وکوي او که بل څوک سړی په خوب کې وویني چې هغه یونیفورم اغوستی وي نو هغه بس داسې وګڼه چې هغه یې پرښتې په خوب باندې لیدلی دی نو ګرانه وروره واقعا چې ښه خوب دې لیدلی دی او تعبیر همدا دی چې د تا کوم نیک عمل شوی او هغه به الله پاک په خپل دربار کې قبول کړی وي ځکه پرښتې چې دي هغه هغه مخلوق دی چې هغه د الله په نیز باندې د هغوی عبادت قبول وي او هغه د خپل ژوند څلیر ساعته ژوند هغه د الله په عبادت کې دوی مشغول وي خوراک نه کوي سکاک نه کوي خوب نه لري همدا څلیر ساعته د الله عبادت کوي او داسې پرښتې هم شته چې ما درته یو ورځې شاید ویلي مې چې هغه په قیام ولاړې وي تر اوسه پورې رکو نوبت نه دی ورته راغلی که په رکو ولاړې وي د قیام نوبت نه وي ورته راغلی بس څلېرویشت ساعته هغه د الله په ذکر کې مشغول وي او د الله د نور نه پیدا دي نو جاوید وروره واقعا چې ښه خوب دې لیدلی دی او د جاوید ورور یو بل پوښتنه هم کړې ده دی وایي چې په ګوته باندې مې د یا جبارو نوم لیکلی دی یعنی هغه ګوته د سپینو زرو دی او کله ناکله زه په لاس کومه ګرانه وروره کوم مشکل نه لري خو او ګوته باید که په دغسې نومونه پې ولیکل شي باید هغه بیا په ښي لاس باندې لیکل شوي وي که هغه په چپ لاس باندې وي نو بیا هم که تشناب ته ورسره سړی ځي نو ښه خبره ده چې هغه وباسي او بیا دی تشناب ته لاړ شي نو که بیا هم په چپ لاس باندې وي نو د هغې سره استنجا کول دا بیا جرم ده او ګناه ده باید د هغې نه سړی ځان وساتي او همدغرنګې عبدالمقبل د دوبۍ نه موږ سره اړیکه نیولې دی وایي چې زما یو ملګری دی او دا مې په خوب کې لیدلی او عبدالمقبل زما هم ملګری ده او واقعا زما شخصي ملګری دی او بس زه هغه ته خصوصي سلامونه وړاندې کوم او بعد د هغې نه عبدالمقبل وروره دغه خوب دی چې لیدلی یا د ملګري لیدلی دی نو نه پوهېږم چې اوس زه په دې نه پوهېږم چې دا خوب ما ته دې بهانه وکړه او که څنګه البته شاید خوب تا په خپله لیدلی وي نو خو بیا هم که ملګري دې لیدلی وي او که تا لیدلی وي واقعا چې ډېر ښه خوب دې لیدلی دی او د دې معنا دا دی چې دا البته نو کور پسې به حتمن خفه شوی وي دا ملګری دی چې سړی خفه شي نو بیا طبعا داسې خوبونه په ویني بیا سړی خوب کې خو معنا یې دا د تعبیر د خوب دی دا ده چې دا به د ښځې در سره نور هم محبت سوا شي او د محبت خوب دې لیدلی دی کله چې خوب کې سړی طلاق ویني او یا که سړی طلاق ورکوي نو د سړي ورسره مینه زیاتېږي او که ښځه طلاق ورکوي نو د ښځې ورسره مینه زیاته وي دا د مینې اظهار دی د خپل خاوند سره او د خپل میړه سره د مینې اظهار دی چې دا کیږي نو عبدالمقبل وروره واقعا چې ډېر ښایسته خوب دې لیدلی دی او دا ملګري دې ښه خوب لیدلی دی بښنه غواړم نو ملګري دې ډېر ښایسته خوب لیدلی او خدای دې وکړي چې لږ وخت کې د دوی دغه مسافري او الله په موقعیت بدله کړي او خپل وطن ته بیرته راستون شي موږ به دا دعاګانې درته کوو او همدغرنګې اسلم شاه د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې دی وایي زه سرافي کوم او د بیو آثار موږ نه کله ناکله جیګ او ټیټ کېږي دا څنګه دی ګرانه وروره د بیو آثار چې دی دا جیګ او ټیټ هیڅ پروا نه کوي که مثلا اوس دې ډالر واخیستل په تومان باندې یو روپۍ دې په منځ کې فرق ورکړه بیرته دې په چا خرڅول یو روپۍ په دې کې فرق ورکړه دا پروا نه کوي دا جایز ده د تا دوی همدغه کاروبار ده تبادله د آثارو جیګ او ټیټه ده هیڅ پروا نه کوي دا جایز ده خو د یادونې وړ ده دا زه بار بار وایم که یو سړی مثلا تومن راواخلي او دا وړې روپۍ په جیګو روپۍ ورکوي یا جیګې روپۍ په ټیټو روپۍ یعنی په هماغه تومن په تومنو یا ډالر په ډالرو یا افغانۍ په افغانۍ مغه افغانۍ دي مثلا یو ګونی لسګونی په هماغه افغانۍ باندې جیګې خرڅوي یا ټیټې خرڅوي دا بیا سود ده حرام ده زموږ اکثره صرافان په دغه مرض باندې اخته دي الله رب الجلال دې دوی ته هدایت وکوي همدغرنګې ګل خان موږ سره اړیکه نیولې وه خو اړیکه یې قطع شوله په ډېرې بښنې سره موږ نه هغوی نه بښنه غواړو ګران لیدونکو زموږ د لیدونکو نه زموږ د
تخنیکی همکارون ټولو نه ډیره ډیره مننه کوو. له بلې خپرونې مو په لوی او بخون کې خدای سپارو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.